السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید سے ادم ملگرو چروغ جوڑ بھائی خوشحال بھائی ملگرو تاسو پر ریسیٹ کی دا ویڈیو خکاری دا عمران دیوانہ دا لیوانے نہ دے تاسو بوائے چھ دا لیوانے دے خدا لیوانے نہ دے دا چا لیوانے کو ام دا آغ خلق کو لیوانے کو چھ کم خلق پا دلت لو دا دن بے ویڈیو گانے کو ولی دا دا پا نم بانے میں پیسے را گونڈا ولی دا دا پا نم بانے میں زان مشورو اس آغ خلق کو دا دن از لاس واغستو نو آغا لیوانے شو زه هغه خلکو ته ویم زه د چا نومونه نه اخلم زه هغه خلکو ته دا خبره کوم چې تاسو نن څه شوې تاسو نن د عمران دیوانه حال وګورئ کنه عمران دیوانه په روډونو باندې ګرځي په بازارونو کې ګرځي د خلکو نه پیسې راغونډي تاسو چې مخکې سپورټ کوو خو راشئ نن ورسره بیا هم هغه شانتې وردیږئ کنه تاسو نن هغه یوازې پرېښودلی دی او د ده په نوم باندې قسم په خدای چې داسې داسې پیسې خلکو راغونډې کړي دي کنه چې سوایما او دا دومره ښکلی شاعر چې سوایما د ده دوه کتابونه لیکلي شوي دي ټیک شو داسې ګپ نه دی په نن سبا وخت کې کتابونه لیکل او د ده دوه کتابونه راغلي دي او دې داسې حال ته ورسېدو خو هغه خلکو ته لاسونه واغستل چې کومو خلکو به دې سپورټ کوو د کومو خلکو سره به دې ګرځېدو هغه خلک نشته اوس ټیک شو اوس هغه داسې ګرځي په روډونو کې داسې ګرځي په بازارونو کې داسې ګرځي دا نه ګورو چې دا سړک دی دا پټ پات دی خو بس غریب پکې ملاست دی ستاسو غم دی لیونی کړی دی چې دی یوازې شوی دی تاسو یې سپورټ کوي لږه لیکن نور سپورټ کوي نو انشاءالله دی به سبا داسې نه وي دی چې نن داسې دی خو ستاسو سپورټ ورسره نشته دی دا کومو خلکو چې ته ځان پوره کړو کنه نو هم دقې خلکو ته دا خبره کوم صحیح شو تاسو ورسره نن بیا وردیږئ نو انشاءالله چې نن داسې دی سبا به دې داسې نه وي کنه عمران دیوانه دغه شانت لیوانی نه دی خو دا تاسو لیوانی کو تاسو ته لاس واغستو دا ستاسو لیوانی کو. امید ساتم ملګرو چې ویډیو به ستاسو خوښه شوې ویډیو کې به داسې څه نه وي چې ما ویلي خو د عمران دیوانه دا حال چې ګورم نو ډېر زیات خفه شم ځکه چې زمونږ یو داسې شاعر او په داسې حال باندې دی نو تاسو فیصله پخپله وکړئ.